چې چا سره د خپل لور خور او د مور د عزت غمی هغه به چرم چې کوم دی د بل لور خور ته ونه ګوري. دا کوم خلک، دا کوم د معاشرې ناسور، دا کوم بېغیرته او د اوس خلک چې دا کار کوي، نو د دې نه په خپل شرم څه کار شته او نه د بل په شرم باندې. او کله هم چې داسې کار وشي نو زه د ټولو پښتنو ته وایم چې دا د اوس دا بېغیرته منفوس در بالکل ضمانت مه کوئ، دلا وکیل منیسئ. او زه دغه وکیلانو وروڼو ته هم وایم چې داسې دله د اوس لا ضمانت هم مه کوئ. دا د معاشرې ناسور وي، دی د بل عزت نیلاموي، د دې نه په خپل عزت څه کار شته او نه د بل په عزت باندې. د الله خاطر وکړئ، دغه شان منحوس او فضول خلک د معاشرې چې کوم دی ګندګیر خلک وو، دا مه سپورټ کوئ، دا د خپلو بچو قاتلان مه جوړوئ. دا ډیر حرامیان خلک دی، دی دا معاشره ګنده کړې ده، دی د بل لور خور ورته د داسې ښکاري ته به کله چېرته اوبو راوړلې ده. مه کوئ داسې خلکو سره ملګرتیا، مه کوئ داسې خلکو سپورټ.